هذا لا تكنزل كي ترى واوا هذا حرك تكنزل كي ترى واوا هذا حرد نسبة شكلتك ولا يعوذ بالله ده زنا عديت تتوي واوا بطاك حياة نبي ذاكي بطاك خيرت نرازي بطاك استدن يوب دوري غداني وريمان نشتا یو دال خوستا نعمت نه زړی را تشین کو یو دال خوستا نعمت نه دی چې زړی را تشین کو پمون دی ولی بدر سي چرغان پروردگار د پی سی او د میریټ روټای ولی ګنا ده د پی سی او د میریټ روټای ولی ګنا ده او نعمت ته خطر کوم الګان پروردگار پیزا او چکن روست زما بچو ته هم پکار بریال سیبا پیزا او چکن روست زما بچو ته هم پکار دی کینسر تر نه جوړی کی کہ ارکان پروردگارا او زما قسمت را کا گستا انسان پروردگارا نو پما د مردود کړه د شیطان پروردگار زو اوګیم او اوګه خو تپا د روټه یوري زو اوګیم او اوګه خو تپا د روټه یوري پته شخریټه سو کوري ازان پروردگارا او تخپل وای لوګا سړی کفر ته وباسي تخپل وای لوگا سړی کفر ته وباسي نزان ته غنیو دروم بوتان پروردگار منم شکر پکار دے او د سپوري روټي حد وی تر سو د شم پدانو سنا خوان پروردگار استاد لا تکنزل کی ته واوا هغه د حرو کن تکنزل کی ته واوا هغه د حرو نسبت شکلته کی ولا یعذ بالله د زنا اډه ته ته واوا هغه د الله په نعمتو را پسې ګوستا خې کوي ته واوا پتا کې حیا نه پیدا کیږي پتا کې خیرت نه راځي پتا کې صدر نه یو دورې ته دا نه وري مال نشته تا خو ولا په څوک باندې نشه والے د خو ته ولا کټولې نشه ورا چلے تا خو ولا د یو نه نشه نه کوله تا پتا خو خو نه ولا په څوک باندې نشه ما کوله چې هغه الله او رسول ته کنزل کوي او بیمانه ته وتلا وی واوا او دا بیا د ویډیو په سوشل میډیا باندې شیر کړي او فاسق ګر خړېله کته پورته مردار ملعون انسان دی الاسلام نو وتره پر قل اب الله واياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد ايمانكم سما ربي لي تاسو الله pore پر رسول pore پر قران pore الله پر نعمتونه pore الله پر حر pore الله پر رزق pore تاسو استهزاء کوي باندې مکه وچ دا ما جواب شکو شک وکاو قد كفرتم بعد ايمانكم كافر شوي پس د ایمان نه بیرته لا اله الا الله کریمه وای اس گپ دے اسلام پاری کثار دے بڑے چھڑے نو دیر دا ستار اور رباب کرے چ ٹنگے دے نو ڈیر پہ احتیاط پدے دے سر چلے گئے کہ الہ دی غلط اعتراض بکو غلط اقدام دے وکو اللہ بدی ایمان تے خلاص دا تمرا خطرناک مسئلہ وانهم يقولون ما لا يفعلون دار شاعران کار دے بخلے یو سو یو کی بس بخلے برے تو گرا پرے دو منس کو ادا کو بخلے بخرا ولا شی دے دین نہ خبر نہیں دے قران نہ خبر نہیں خپل جنازہ بہ وطن یالا سره په خپل باندې خلکو ته ملایده ځان نه جوړ کړ خبيسان دغه جبه دی الله ګونګه او چاره کې چې زوند الله رب العالمین د یو نورانی مخلوق په دی باغې بیان ولې کیږي حتی کې مونږ ویل زخر دی کداغه په دی بیان کړه بیر تکا پیر شو اسلامي راو بیر ته واپس یو مدرسې ته لاړ د لا اله الا الله کلمې درسته کړه زته وګر شو بی بیا دغه شعرا راو چت شو او بیا زمونږ د رب العالمین ته نعمتونو ګستاخي وکړه دردتن زی خیر دے کہ زمان مال زی خیر دے کہ عزت زی خیر دے خدا رب العالمین دے نعمتونو گستاخی بگوارے نکے دا اللہ گستاخی دا اللہ دا رسول گستاخی دا قرآن گستاخی دا نام نحاد تا شعر سبے جنے تا دا اللہ قدر سبے جنے تا دا رسول اللہ قدر سبے جنے تا دا جنت نعمتونو سبے جنے تا دا حر خون سلی دلالے کہ ترا لگے دا اغا چاب دیا دبی کہ دا جب اس تارا غیبا نسنگ چلی گیا ملعون انسانا نو کلا دا یو نعمت بیا دبی کله د بل نعمت بیا دبی او بیا وینا دا ما شکایت کو جواب شکوه وسواره ته دومره غټ سړی شوې چې د الله د نعمتونو شکایتونه کوي یو کس به وای هغه به وای ستاسو کار چې د رب العالمین د نعمتونو شکوه کوي زم ولعنان خلق په هغه زمانه کې يهودو په دې زمانه کې دا شعرا بازي پیدا شوې دي